بسم الله الرحمن الرحیم دوستان سلامونه ونه کې هلې نن موږ تاسو په دې درس کې کلر وایو کلر په معنا خو موږ تاسو پیګو کلر څه مطلب دی رنگونه خو دلته په کمپیوټر کې د کلر څه مطلب دی یا په ډیسکټاپ کې د کلر څه مطلب دی راځي په نن درس کې وایو کله چې ملګرو موږ تاسو په ډیسکټاپ باندې خې کلیک وکړو دلته پرسنلایز تر شو پرسنلایز کی موږ تاسو کلرز لرو کلرز ویل کیږي رنگونه ته ځینې رنگونه دي زموږ شوستاس په کمپیوټر کې چې موږ تاسو ته پر اساسي رول لري لکه دلته وګورئ چوز یور کلر خپل رنگ مو انتخاب کړئ اتوماتیکلی پک ان اکسنت کلر فرام مای بیک گراوند دا پنځه رنگونه کله موږ تاسو بیک گراوند لپاره استعمال کړی دي لکه دلته موږ تاسو وویل کنه د کله چې موږ تاسو دلته راشو د پکچرز برخه ته نو لاندې ساحه کې موږ تاسو ځینې کلرز لرو دا کې کلرونو څخه لاندې موږ تاسو د بیک گراوند ویډیو تاسو غوړي ته درس کې هغه کې موجود دي یا سالید کلرز هم موږ تاسو د استعمال کړی دي نو اکثره د رنگونو د ساحه کې راځي تاسو غوړي د تاسو فکر کړی وي کنه دغه رنگونه وګوره د بلو غوندې رنگ لري دا وګورئ ولې بلو رنگ لري یا دغه رنگ بلو دی یا دا چک باکس چې موږ استعمال کړی دا بلو دی ولې بلو دی ځکه موږ دې ځنه دا رنگ بلو انتخاب کړی دی که دا زه دې ځنه فرزن اورنج کلر کړم تاسو وګورئ د لیکل د رنگونه ټول اورنج شول دې ساحه کې وګورئ هم اورنج کلر دی یا موږ تاسو دلته سٹارٹ مینو تک را شو د سٹارٹ مینو دغه د سٹارٹ بٹن رنگ هم بلو شو زیر شو یا اورنج شو او دا رنگ هم څنګه شو اورنج شو ملګرو کله کله موږ تاسو اکثره ډیسبیلیټیز لرو ډیسبیلیټیز څه مطلب دا دی ځینې خلک دي د باز رنگونو سره حساسیت لري زه هم یو وخت داسې شوی وم چې شپک مې استعمالولې ځکه تیز رنگونه چې به ما ولیدل زما په سترګو باندې به بد تاثیر کوو په سر به مې درد شو خو وروسته هغه ستونزه الحمدلله حل شوه نو اکثره خلک د بعض رنګونو سره حساسیت لري لکه فرزن دوی نه غواړي دلته د زیړ رنګ وویني دوی د شین رنګ ځان دپاره استعمالوي نو وګورئ دا رنګونه ټول ګرین کلر ته واوښتل شنه رنګونه شول یا فرزن موږ تاسو دلته راځمه ټاسک منیجر زه خلاصومه دا د ټاسک منیجر د رنګ وګورئ دا هم تغیر شوی دی د ټایټل رنګ دا ټول رنگونه دي چې موږ تاسو د دې ځنه دا څنګه کولی شو تغیرولی شو خو که موږ دا یو آپشن انتخاب کو اتوماتیکلی پک ان اکسنت کلر فرام مای بیک گراوند که دا موږ انتخاب کو نو بیا د دې ځای څخه یو رنگ په اتومات ډول باندې وګوره بلو رنگ څنګه شو انتخاب شو او که په خپله خوښه موږ تاسو انتخابو بیا د دې ځای څخه استفاده کولی شو ترانسپیرنسي افیکټس ترانسپیرنسي افیکټس که موږ آف کو نو د زمونږ ستاسو په رنګونو کې به یو څه کم رنګوالی راځي که چیرې موږ ترانسپیرنسي افیکټس آن کړو زمونږ ستاسو رنګونو کې به ښکلا راځي شو اکسنت کلر اند د فالوینګ سرفیسز سټارټ ټاسک بار اند اکشن سینټر ګورئ که زه اوس د دې ځنه فرزن دا رنګ انتخاب کړم تاسو وګورئ همدغه شین رنګ تاثیر زموږ ستاسو په ټاسک بار باندې هم ښکاره شو په سټارټ مینو باندې هم ښکار شو او اکشن سینټر کې به هم ښکاریږي او دلته دا آپشن انتخاب دی ټایټل بارز که چیرې زه راشم وګوره دا د ټاسک بار ټاسک منیجر ټایټل بار دی صحیح شوله که دا زه لرې کړم تاسو وګورئ که دا زه لرې کړم دې ځای کې اوس وګوره هغه رنګ نه دی موجود نو دا د دې یو وظیفه ده د ټایټل بارز وظیفه ده چې کوم ټاسک ټایټل بارونه چې وي په هغې باندې به هم دا رنګ څنګه کیږي راځي به چوز یور ډیفالت اپ موډ د دې څه معنا ده اوس زموږ ستاسو د اپلیکیشن موډ چې دی هغه لایټ دی که زه د دې ځنه ډارک انتخاب کوم وګوره دا رنګونه مکمل څنګه شول ډارک شول دا د دې وظیفه ده د دې ځای څخه موږ تاسو دا استعمالولی شو بیرته موږ تاسو لایټ څخه استفاده کوو لایټ هر څه موږ تاسو ته لایت معلومیږي نو دا ملګرو زموږ ستاسو د نن ورځې درس د کلرز په اړه باندې چې موږ کولی شو مختلف رنګونه خپل بیک گراوند دپاره همدارنګه مختلف رنګونه د مختلفو لینکونو د لیکنو دپاره ټایټل بارز دپاره سټارټ بټن دپاره سټارټ مینو دپاره ټاسک بار دپاره
د مختلف ځایونو د پاره موږ تاسو خپل په خوخه رنگونه استعمالولای شو. امید ده چې تاسو به درس ښه ډیر څه زده کړئ.